درنو دوستانو ځل بیا ښه راغلاست. نن راځو په پروفینګ باندې موږ بحث کوو چې پروفینګ موږ ته څومره مرسته کولی شي. د فایل تر ټب لاندې په آپشن کې څنګه ده دې راسره چې وړ ده. راځو پروفینګ په پروفینګ کې راځو په لاندنیو مینوګانو باندې بحث زیات نه کوو. موږ دپاره کومه ستونزه یا کوم درد نشي حلولی. دا یوازې کله موږ ته مشکلات حلېږي چې موږ په انګلیسي باندې بعضې لیکنې کولی شو چې هغه تاسو د متن په لوستلو سره تاسو کولی شئ هغه ستونزې حل کړي. موږ زیات هدف چې نن ده په دې اټو کریکټ آپشن باندې ده. په دې باندې چې موږ کله کلیک کوو موږ دلته یو صفحه راخلاصېږي د اټو کریکټ آپشن په نوم باندې. تاسې ګورئ دلته موږ سره څه معلومات دلته کافي معلومات شریک شوي دي دوستانو. دلته زه غواړم فرض مثال که چېرته موږ پښتو ژبه باندې بعضې لغتونو کې اشتباه هم لیکو ځکه پښتو ژبه مایکروسافټ کامل شکل باندې نشي سپورټولی نو هلته موږ اشتباه لیکو غلطي کوو موږ ته ستونزه جوړېږي. نو موږ داسې وي که چېرته موږ اشتباه کوو نو موږ اشتباه د اتومات اصلاح شي. فرض مثال دلته موږ لیکو چې افغانستان د افغانستان که په دواړو فیګانو باندې موږ اشتباه هر ولیکل شي افغانستان ولیکل شي دا ماته په چیش باندې تبدیل کړه په افغانستان باندې تبدیل کړه. راته تاسو متوجه یاست افغانستان په دوه حروفو باندې په یوه افغانستان باندې دا ته اډ ورته چې اډ ورته د اتومات ته څنګه کېږي اډ کېږي دلته مثلا چې اډ شو ستونزه مو حل ده. بل راځم دلته لیکم ورته فرض مثال که اول کې غیر راشي معنی اشتباها بیا دا هم ماته څه باندې تبدیل کړه په افغانستان باندې تبدیل کړه. راته دا هم زه ځان سره څه کومه تبدیلومه دلته باندې ماته دوه دانې پکې اضافه شول دلته پکې. فرض مثال زه پښتون لیکم ای ش تی واو نون که بشتون څوک ولیکي نو هغه ماته په چی باندې تبدیل کړي په پښتون باندې تبدیل کړي. فرض مثال اډ فرض مثال هم دغه پښتون دی واخلو په پی دی وي خو شین دی بیا پکې بل شین وي پښتون ولیکل شي بیا هم ماته په چی تبدیل کړي پښتون باندې تبدیل کړه. همدغه حالت که فرض مثال موږ ته په دوو نورو حالتونو باندې پښتون باندې راشي نو ماته په پښتون باندې تبدیل کړه. بل دلته فرض مثال همدغه حالت که په پښتون باندې راشي اکثره د پښتونخوا خلک پښتو دا رقم ته لیکي نو دا د ماته څنګه کې په دې شکل باندې ماته تبدیل او تغییر کړي. چې کله تغییر او تبدیل دلته راغله توپې کوي. اوس راځو دلته خپل چک کوي. زه لیکم چې افغانستان ګورئ تاسې دوستانو ما په فی باندې ولیکم مګر دا اتومات په افغانستان تبدیل کړ. بل لیکم دا تاسو د معلومات به افغانستان ما داسې ویلی چې کله چېرته موږ داسې غلطي وکړو دا د موږ تبدیل کړي په افغانستان باندې تبدیل کړي. ګور په افغانستان تبدیل سره موږ ویلي که چېرته په پښتون و صحیح شو په چې طریق پښتون یې تبدیل کړه بخت و بشتون دې باندې لیکل سوی و. تاسو ښه متوجه اوس اتومات بدلېږي فقط انټر یا چې سپیس و انټر اتومات داخلي پښتون داسې لیکل شوی وای موږ ته څه کړه په پښتو یې تبدیل کړه بختون لیکل کېږي. فرض مثال څنګه که تبدیل یې کړه ماته. نو دوستانو دا و د پروفینګ په برخه کې معلومات چې موږ سره شریک کړو. هیله ده چې تاسو نه ګټه پورته کړئ او کومه ستونزه وي موږ ته کمنټ پرېږدئ تر څو موږ ستاسو مشکل حل کړو. نو د تاسو لپاره ښه وخت غواړم. د اوس لپاره ښه وخت ښې چارې د خدای په امان.